بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انتهائي واجب الاحترام حضرات مسلمانان و دوستانو، نن یو اهم او ضروري پیغام در سره شیر کوما. محترم و یاد ولرئ چې د الله رب العزت چې څومره مخلوقات پیدا کړي دي، په دې ټولو کې افضل او بهترین او اشرف المخلوقات هغه د انسانانو طبقه ده. او بیا د انسانانو په طبقه کې په کوم یو انسان کې چې انسانیت نه وي، دغه انسان دا د زناور نه هم بدتر وي. او کله چې یو انسان کې انسانیت وي او د دې ایمان کامل وي او دې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په سنتو او د الله رب العزت په حکمونو باندې عمل کوي، دغه انسان دا د فرشتو نه هم افضل او بهتر ګرځي. لکه څنګه چې یو شاعر فرمایي، فرشتہ مجھ کو کہنے سے میری تحقیر ہوتی ہے، فرشتہ مجھ کو کہنے سے میری تحقیر ہوتی ہے، میں مسجودی ملائک ہوں، مجھے انسان رہنے دو. کم یو انسان ہم د اللہ رب العزت حکمونه منی، دغه انسان په دنیا او په آخرت کې کامیاب وي. او بیا د یو انسان په زړه کې انسانیت او هغې گفتار او کردار او دغه شان د اعلی ظرف مظاهره کول، دا هغه انسان کولی شي د کوم انسان تربیت چې علوم قرآن او احادیث نبوي سره شوی وي، دغه انسان په معاشره کې یو بهترین نمونه ګرځي. او دغه شان د بهترین انسان جوړېدو دپاره مدرسه دا یو بهترین یو درسي یو بنیادی ځای دی چې دغلته د انسانانو تربیت کیږي. په دغه مدرسه کې انسانانو ته انسانیت ښودلې کیږي، دغه مدرسه کې د اخلاقو درس ورکولې کیږي، دغه مدرسه کې د مینې محبت او د ورورولۍ درس ورکولې کیږي، دغه مدرسه کې د بل مسلمان سره د ښېګڼې کولو درس ورکولې کیږي. په دغه مدرسه کې دنیا کې چې بهترین ژوند څوک تیرول غواړي او څوک په سکون او په خوشحالي سره ژوند تیرول غواړي، هغه د مدرسې ته لاړ شي. او بیا د ټولو نه لوی فایده په معاشره کې د مدرسې دا وي چې کوم انسان په معاشره کې په مدرسه کې وقت تیر کړي، دغه انسان د الله د نافرمانۍ نه محفوظ وي او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په سنتو باندې عمل کوونکي انسان وي. او بیا خصوصا په دې معاشره کې چې موږ وګورو، کم ماشومان بچی چې وي، هغه د مور او پلار ډیر زیات نافرمان وي او مور او پلار ته سپک نظر کوي او د مور او پلار ته کنزل هم کوي. خو کوم یو ماشوم تربیت چې په مدرسه کې وشي، دغه ماشوم تر مرګه پورې چرته به هم د مور او پلار نافرمان نه وي، دغه ماشوم چرته هم مور او پلار ته رد بد نه وایي، دغه ماشوم چرته هم د خپل ځان نه مشر باره کې ګستاخانه الفاظ نه استعمالوي، دغه ماشوم چرته هم د خپل ځان نه کشرانو باندې چرته هم ظلم او ستم نه کوي. نو د دې ټولو خبرو مقصد او خلاصه ده چې خپل بچو لا په مدرسو کې داخله واخلئ. اوس په مدرسه کې داخله شروع دي، د کوم یو انسان په دغه مدرسه کې خپل بچی داخل کې، دنیا کې هم دې ته فایده وي او په آخرت کې به هم دغه انسان کامیاب وي. یو مختصر چې یو حافظ القرآن والدینو ته په آخرت کې دومره مقام او عظمت او شان میلاویږي چې هغوی ته به یو تاج په سر کولی شي د عزت، چې هغې دا روشنایي د نور د روشنایي نه زیات وي، چې دغه مور او پلار دومره مقام او مرتبه وي، نو دغه ماشوم چې حافظ قرآن وي د دې به څومره مرتبه وي. او بل دغه ماشوم دغه حافظ قرآن دا به لس هغه کسان دغه جهنم ته چې هغه کسان چې هغه جهنم ته به ځي، دوی به قیامت په ورځ باندې د هغه لس جهنمیانو شفاعت به کوي او جنت ته به ځان سره بوزي. او یو عالم هغه بشمار، یا بل روایت دا هم دی چې اسمان کې چې څومره ستوري دي، د دې په مقدار باندې خلک د جهنم نه به راوباسي او جنت ته به بوزي. نو څوک هم په خپل بچو باندې دغه دنیاوي او سره سره دې سره دغه علوم قرآن او احادیث نبوي درس ورکي او هغې ته په مدرسه کې داخله واخلي، دغه انسان په دنیا او په آخرت کې کامیاب وي. نو ټولو ته گزارش دی چې خپل بچو له په مدرسه کې داخله واخلئ، نو دا به ستاسو دپاره یو لوی سرمایه ګرځېږي. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې یو داسې انسان به وي چې هغې عمل مرګ نه پس هم هغې ته نیکي رسیږي، هغې په عمل کې بیا هم اضافه کیږي، هغې عملنامه کې نیکي لیکلی کیږي. چې ستا یو بچی وي، هغه قرآن زده کړي، حدیث زده کړي، او ته وفات شي، ستا د مرګ نه پس هم دغه ستا بچی بل چا ته قرآن ښایي، هغې هغه ثواب درته میلاویږي. او دا یو ډېر بهترین موقع وي انسان سره چې هغه خپل بچی باندې قرآن او حدیث زده کړي. الله دې هر مسلمان ته توفیق ورکړي.